دا والی دی دا کندهار د میدان هوایي دروازه ده. والی صاحب په اول مټر کښې ولاړې څلور پنځه مټره زرې مټران ورسره دي پنځه زرې مټران ورسره دي والی صاحب دا دی ولاړ دا ټول مجاهدین دي دا ټول مجاهدین ولاړ کسان دي چې په دار کړې دي دا هغه کلی دي الحمدلله نن د شنبې ورځ د زمري اتمه ده د څوارلسوم کال د زمري اتمه ده دا هغه کلی دي الحمدلله مجاهدین را زړولي دي چې کوچنیان یې غلا کول کوچنیانو د خپل عمل په سزا سره ورسېد ماشاءالله دا کوم ځای دی حفظ صاحب مبارک دا د ګریش دغه دی شش کړي د ګریش شش کړي ټپې سره اول سر دی د ګریش د چوټې نه وځې دا د ګریش نه حد هغه کلی دي چې کوچنیان یې غلا کول الحمدلله نن دا دی